السلام علیکم سنگ خضرمنو لاول تاسو دا خبرې وره صادق خان ډېر زبردست خبرې کړې دي کوم افسوسناک واقعې چې په پیښور کې راغلي دا داغه په حواله سره خبرې کړې لاول لا خبرې تاسو ته ولولې درلوده دا هغه نوم نارنجن سنگ نارنجن سنگ هغه سکو چې د رمضان په دغه مبارک میاش کې به خپل منافع د دکان نه ګټل د جمعې پرز به دکان بند ساتو او چې نقصان براغی نو د جیب نه به د هغې کری ورکوله د دکان خو منافع ولې کموله وي دا د رمضان مبارکه میاشته او زه نه غواړم چې زه د خلکو نه منافع وګټم ما ته د غریبانانو خلکو دعا د دې هر څه نه زیات اهمیت لري چې څونه منافع زما د دکان ته راځي د هغه یو ګناه وه چې هغه دا نرخونه کم کړي د سرکاري ریټ نه کم چلے دو امو نافع نہ کولا دا آغا خلق دشمنان جوش او حاغے قتل کو امبر حدیث مبارک تے چی یو انسان او لگے دو بل انسان قتل کو نزدہ سے اکڑا چی طول انسانیت قتل کو دا آغا یو گناہ دا غوا چی آغا نرخو نہ کم کلو آغا دا غریبانان سر اللہ سمداد کو نسا بازم مسلمانان دا یو بلنا وخی شکی ایوبل حقونه وی ایوبل بیزته کی در رمضان په دې میاش کې ایوبل نسرمنی وباسي خو نارنجن سنگ زمنګ ډیر مختلف وو اغا دغه ته سوچ نو کړی زره منافع وګټم زره ډیر پیسې وګټم اغه وی د مسلمانانو در رمضان دا مبارک میاشته د ثوابونو او زه دې سره مدد کوم او تاسو هم په خور کې سکان لیدلی چې دکان ته ورشي چې په بار دی کې چې کوم دی د موبایل بیټري تا ته په اووه سوه اته سوه وي هغوی به یې دا له په څلور سوه درکې وي درته به ووایي چې پچاسې مې د نه پکې وګټه که په دې الې واله بارګیننګ به را سره نه کوې نه ته دروغ وایي نه د نه چې کومې دوکه کوي نه چې غلخوري کوي یو ریټ به درکوي موږ مسلمانانو کې موږ کې دوکه هم شته موږ کې چغلخوري هم شته موږ کې غلا هم شته موږ کې چې کوم دی هر آرامي توپ شته خو هغوی کې نشته رې او زه الله نه سوال کوم چې خدای پاکه د سکانو ته چې کوم دی زمونږ دا خوږه کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله دغه خلک چې کوم ډایرکټ د جنت په لار روان دي خو موږ الټه روان یو او دغه خلک راولګېد په دغه یو وجه باندې نارنجن سنگ قتل کو چې دې منافع ولې نه ګټي دې زمونږ په شانتي عملي ولې نه وي دې د خلکو نه غوښې ولې نه راشو کوي دې د خلکو چې کوم دی د چکسې ګټلي دا جمع پونجي ته ولې نه روړي لکه څنګه چې موږ تیر وړی ده چې یو یو سکی او هغه زمونږ مسلمانانو خیال ساتي زمونږ د رمضان احترام کوي زمونږ غریبانان چې کوم دی لاس نه نیسي روچتی یې چې هغه راشه چې کوم دی دا پلانکي ستا په کار دی دا د ارزان درکمه او ښه شیز درکمه او موږ رالږ موږ مسلمانان او هغه قتلو دا زمونږ انسانیت دی دا زمنګ چې کوم دې مونږ ته اسلام دانه دي خوله مونږ ته اسلام چې یو تلقین دا کړی هغه د امن دی خو مونږ کې امن ختم شوی دی نارنجن سنگ ته مونږ ټول ملامت یو ټول مسلمانانو ته شرمنده یو ایتا زمنګ خیال ساته د رمضان د میاشتې خیال ساته او زمنګ داسې قسم شر پسند ولګې ته قتل کړی ټول سکھ برادر ته مونږ ډېر عزت شرمنده یو په دغه یو سو داسې قسمه بدنما عناصر وبان دا وګوره ملګرو نو خلک وی وی ظلم وشو او چې داسې قسمه ظلم وشو سړی به خفه کیږي نه چې یو غیر مذهبه انسان رالګي او هغه زمونږ د مسلمانانو خیال ساتي زمونږ د رمضان احترام کوي او موږ غم نه پرېږدو خپل مسلمان خو لا پرېږدي دا زمونږ لپاره د شرم خبره ده بس هیڅ هم نشو ویلی بس موږ له پکار چې موږ خپل دا دوکې دا چغلخوري دا ډاکماري دا قتل دا جاري ساتو په دې موږ شرمی ګونه او نظم چې کنه پرې عزت زی موږ هم داسې خیو ذلیل او خوار خیو غرض بران تاسو کی کنه چې کوم لبیا ورش وشو
من هم داسې خيو من نسميګو من د جمعه د مولا خبره نه منو د کلی د مشر خبره نه منو د رور خبره نه منو د مور پلار خبره نه منو منګه جکم نه منګه یو زناور پښتانه مسلمانان یو زناور راغړ شو یو جکم نه حیوانات راغړ شو دا نه چې منګه پښتو شته منګه غیرت شته منګه اسلام شته منګه مذهب شته نه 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 منګه بس یو زناور راغټی ګورستر ده اره جکم پرمزان پدې میاش کې قتل کیږي د مسلمانانو جکم د خوین د من سره کنه عزت کیږي د ماشومان ریپ کیږي او جکې کې مسلمان اوبه په پختونخوا کې ټول نه زیات شوی دي د رمضان په میاشت کې یو ملي بګریوان نیولی هلکه سچل لیول روجه دی نیولی ستل شو دا خو سره عبادت او ثوابونه میاشته د ځان نه بچکل قلقلا خان جوړ کړی په هر مظلوم باندې بچکل موږ ظلم کو دا زمونږ مسلمانیت دی زمونږ رمضان دی زمونږ روجی دی الله دې په موږ باندې رحم وکړي دا خو لا ګرانی راغلی زم چې اسمان را باندې ګولې رونه وریږي نرنجن سنگھ ټول فیملی ته زمونږ له طرف نه ډیر زیات معذرت دی او معافی نه غواړو او الله دې وکړي چې تاسو زمونږ د خوږه کلمه نصیب شي او همدغه هم خپل دا نور کارم جاری خو کاش مسلمانان شي خوشحاله اوسه آباد اوسه تاسو او الله داسې قسمه ظالمان نه موږ وساتي الله.